سلام او درناوی میومنه. پس از خبر گوری د امریکا ل دریزه بالاخره د افغانستان او سیمه په تړاو ستراتیژي نهایی حالت راووته. په دغه ستراتیژیو باندې بیلابیل غبرګونونه هم رامنځته شوي دي چې په تر ټولو مهم مواردو کې د پاکستان مسئله تر ډیره پورې د بحث وړ ده. ویل کیږي چې دا تر ډیره بې سارې مسئله ده چې د امریکا ل دریزه رامنځته کیږي. بل لور ته بیا دغه ستراتیژي په بیلابیلو مواردو کې له نیوکو او دغه راز له ګڼو انتقادونو سره هم مخامخ شوې ده. ځینو ویلي دي چې ټرمپ وویل ده دغه ستراتیژي په دقت سره مطالعه کړې ده، خو په عین حال کې ویلي دي ښایي ټرمپ ته چا د افغانستان نقشه د لومړي ځل لپاره ورښودلي او ښایي دغه کار هم لږ وغوښتی وي. په داسې حال کې چې ټرمپ تقریبا 180 درجې د افغانستان د مسئلې په اړه د دغې ستراتیژۍ له اعلان وروسته دور خوړلی دی، او د دغه اوښتون پر تړاو باندې هغه په خپله وینا کې هم په ښکاره وویلې چې ده خو غوښتل چې په افغانستان کې د خپلو سرتیرو حضور ته د پای ټکی کیږدي، خو کله چې افغانستان قضیې مطالعه کړې او بیلابیل اړخونه ولیدل نو اوس دی وایي چې باید د افغانستان جګړه وګټل شي. دا چې د افغانستان د جګړې ګټلو لپاره په دې ستراتیژۍ کې څه و، تر ډیره پورې انتقادونه دا و چې په منځپانګه کې داسې څه نه لیدل کېدل چې هغه دې دا جوته کړي چې امریکا څنګه دا جګړه ګټي. بل لور ته پوځي اړخ هغه مسله ده چې په دې ستراتیژۍ کې پرې ډېر تمرکز شوی دی. په عین حال کې د پاکستان مسله لکه څرنګه چې یادونه وشوه، تر څنګ نور موارد هم و موږ غوښتلي دي د حکومت دریځ په دې مورد کې ولرو چې دوی په دې اړه څه فکر کوي او دوی ته یې کوم اړخونه تر ټولو برجسته او غوره ښکاري. راسره په سټوډیو کې د افغانستان د ولسمشر د ویان مرستیال ښاغلی نجیب الله آزاد دی. آزاد صاحب، تاسو ته ډېر ښه راغلاست. ډېر زیاته مننه کوم چې پوښتنه هم له همدې ځایه پیلوم. هغه څه چې د توقعاتو له مخې رامنځته کیږي د افغان حکومت لپاره په دې ستراتیژۍ کې تر ټولو په زړه پورې ټکی څه و؟ مننه، سلامت اوسئ. څه به تر توقعاتو یو ګام ورمخته ولاړ سمه، نه یوازې چې موږ توقعات داسې وه، بلکې په تېرو اوو میاشتو کې موږ پر دې کار کړی و. دوه کاله خو هغه دي چې مسلسل کار پر شوی و، اما اوو میاشتې مې ځکه یادونه وکړه چې د ټرمپ د ادارې راتګ سره، یعنې کله چې ټرمپ د امریکا ولسمشر شو، افغان حکومت خپل لابي پایل کړه، او زموږ د لابي مهمه برخه د پاکستان وه، یعنې په پاکستان باندې فشار. تر دې وړاندې هم زه مثلا د ښاغلي حامد کرزي پخواني جمهور رئیس هغه دریز هم ستایمه، اما له بده مرغه په هغه وخت کې هغه حکومت نه وتوانېدلی چې اسناد او شواهد وړاندې کړي تر څو امریکا او نور هغه ائتلافي هیوادونه، د ناټو ائتلافي هیوادونه البته، قانع کړي چې هغه څه چې اوس کوم دریش متحده ایالاتونه نیولی دی هغه ونیسي. موږ وتوانېدلو چې په تېرو دوو کلو کې اسناد او شواهد راټول کړو، دا مو نه یوازې د متحده ایالاتونو سره شریک کړل، بلکې د ملګرو ملتونو د سر د امنیت شورا سره مو هم دا شریک کړل. همدا یې لامل سو چې مسلسل لابي مسلسل په دې برخه کې زیار ایستل، امریکا ته دا قناعت ورکول چې ترهګر په چیرې دي، د ترهګرو په تنځایونو چیرې دي، د تمویلیږي چیرې، دا د دې لامل سو چې هغه څه چې موږ غوښتل چې وایو هغه مو نن سهار په 15 بجو واورېدل. یعنې زموږ د پاره تر ټولو مهمه برخه پر پاکستان باندې فشار راوستل دي. هغه څه چې د پاکستان په اړه وند رامنځته کیږي، په ځینو مواردو کې اوس ویل کیږي چې دا په خپله د امریکا د سنا د ډیرو زیاتو مهمو غړو غوښتنه وه، او د ټرمپ د دغې ستراتیژۍ په مواردو کې هم جان مککین پو او ورسره نور هغه ملګري چې د جمهور غوښتونکو او د اوسني ولسمشر د ګوند غړي وو، د دوی اوږده لابي هم یو هدف پورې ښکېل. بېله شکه متحده ایالتونه هغه هیواد دی چې په ټوله نړۍ کې تر ټولو ځواکمن هیواد دی، سوپر پاور دی، نه یوازې په نظامي لحاظ بلکې په اقتصادي او سیاسي لحاظ هم یو پیاوړی هیواد دی. د دې څخه سترګې نه پټېږي چې د امریکا سناتورانو په کول کې کانګرس په ډېرې هلې ځلې کړې وي، اما ما د حکومت له ادرسه د افغان ولسمشر د یو ویان په صفت باندې هغه څه چې موږ وکړل د هغه یادونه مې وکړه. په دې کې شک نشته چې په تېرو څو میاشتو کې به د امریکا هیواد خپلې څېړنې کړې وي، هغه سیاسي چاپېریال به یې د پاکستان په اړه باندې ټول مطالعه کړې وي، هغه زموږ اسنادونه چې موږ وړاندې کړي وو چې آیا واقعا هغه سم دي که نه دي سم، هغه څېړنې به یې کړي او هغه واقعیتونه چې رښتیا هم په پاکستان کې دي، هغه مرستې چې څنګه ښاغلي ټرمپ یادونه وکړه چې په میلیونونو میلیاردونو ډالر یې پاکستان ته د ترهګرو په وړاندې مبارزې دپاره ورکړي، اما برعکس دی د امریکا پوځیان دلته وژني، دا هغه څه دي چې دوی هم کار پر کړی دی.
دې کار څخه سترګې نه پټیږي او دوی به تر موږ ډېر کار کړي ځکه د دې امکانات ډېر زیات دي. پاکستان پر وړاندې د واشنگټن د نوي دریځ په هکله ګوري، هغه څه دي چې دوی به پر پاکستان باندې څه وکړي بلاخره چې تاسې د افغانستان په ګټه بولئ؟ یو خو د تحلیل مسله ده، نو زه نسم کول چې د تحلیل په وکم، اما څومره چې حکومت له دریځه هغه همدغه دي لکه ښاغلي شم چې په خپلو څرګندونو کې په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې که چیرې پاکستان او د ډېر په صراحت وویل چې امیډیټلي ډېر ژر فورا که خپل دریځ دی نه بندوي نو د ډېرو بد عواقب سره به مخ شي، او دغه د دغه ستراتیژي په اړه باندې د متحده ایالاتونو د جمهور رئیس شاوخوا یو ساعته بیانیه د دې هغه نه کوي چې ګواکې ټوله ستراتیژي د بیان سوي او د په ښکاره وویل چې تفصیلی نه دی شریک سوی، او ښکاره خبره چې دغه ستراتیژي چې هغه پوځي او استخباراتي موارد پکې ځای پر ځای سوي هغه څوک نشي کولی چې د مطبوعاتو سره تاسې یعنی افغان حکومت په دغه ستراتیژي جوړولو کې مکمل او مستقیم مشورې هم ورکړي دي د واشنگټن ادارې ته. په دغو مشورو کې یو مسله تاسې یاده کړه چې د پاکستان و چې تاسې تر ټولو دا د افغانستان لپاره جالبه بولئ، خو نور کوم مواردو چې هغه افغان حکومت له لوري دوی ته وړاندیز شوي وي، یو اړخ یې چې هغه شامل شول په ستراتیژي کې او بل اړخ چې نه دي شامل شوي؟ تر اوسه پورې موږ داسې څه نه دي لیدلي چې هغه دې نه وي شامل شوي. هغه څه چې واقعیتونه دي په افغانستان کې، یوه برخه یې د پاکستان وه، دوم دغه چې افغانستان د افغانستان لپاره نه جنګیږي یوازې، بلکې زموږ او د نړیوالو د متحده ایالاتونو په ګډون هدف مشترک دی. موږ د یو دغسې ترهګریزې جګړې سره جنګیږو چې هغه نه یوازې د افغانستان بلکې سیمې او د نړۍ لپاره خطر دی، چې هغه ښاغلي ټرمپ هم خپلو خبرو کې یادونه وکړه. یعنې د هند هڅول د افغانستان سره مرسته کول دا په دې دلالت کوي چې ګواکې هند هم په جنوبي آسیا کې یو له هغه هیوادونو سره د هغه هیوادونو څخه دی چې یو مطرح هیواد دی، او په تېره کې د ترهګرۍ ښکار سوی هم دی، قرباني هم دی. دوم برخه یې دغه ده چې د افغان دفاعي ځواکونو تقویه کول، دا هغه څه دي چې په ډېر صراحت سره ښاغلي ټرمپ دا یادونه وکړه چې موږ د افغان دفاعي ځواکونو د حمایت لپاره هلته یو. او بله تر ټولو ډېره مهمه برخه څرنګه چې ما مخکې یادونه وکړه چې موږ یوازې د افغانستان لپاره نه جنګیږو، یعنې افغانستان افغان دولت په کل کې د دغسې یو ترهګرۍ جګړې سره مخ دی چې هغه د ټولې سیمې او ټولې نړۍ ته خطر دی. نو په دې لحاظ د متحده ایالاتونو په ګډون د نورو نړیوالو بالخصوص د ناټو ائتلافي هیوادونو حمایت شتون په افغانستان کې لازم دی، او دا هغه څه و چې ښاغلي ټرمپ خپله خبره کې یادونه وکړه چې د دوی حضور خو شته دلته او دوی به نور روزونکي هم رالیږي، پوځي روزونکي تر څو د افغان امنیتي ځواکونو روزنه وکړي. اما په عین وخت کې دا هیله هم څرګنده کړه چې د نورو ناټو ائتلافي هیوادونو څخه هم دی همدغه امید لري چې هغه دې په ورته کار وکړي په افغانستان کې. اوس کله چې د مواردو په هکله موږ راځو بحث کوو په دې ستراتیژۍ کې، یو مسله انتقادونه دا چې په ستراتیژۍ کې لا هم ورکه ده او یو اړخ چې هغې باندې ډېر فشار شوی. ورکه مسله یې د افغانستان د سولې ده، او هغه څه چې بیا هم پرې تاکید او فشار شوی دی په دې ستراتیژۍ کې هغه د جګړې مسله ده، د حکومت دریځ څه دی؟ ډېره ښایسته پوښتنه وه. ستراتیژي هم هغه هم د دغسې جګړې په وړاندې ستراتیژي، یعنی په نړۍ کې تر ټولو اوږده او بدمرغې جګړه ده، او د دغسې یو هیواد ستراتیژي چې هغه نه یوازې د افغانستان لپاره ده، البته د جنوبي آسیا لپاره ده، هغه شاوخوا 250 تر 270 پاڼې ستراتیژي ده، او هغه د متحده ایالاتونو ولسمشر نه سوای کولی چې هر څه په مفصل ووایي. دا یادونه هم وکړله چې موږ هغه تفصیل نه دي هغه کړي شریک کړي دي. هغه څه چې ډېره واضح ده، په لومړي ځل باندې د طالبانو د نظام د ړنګېدو وروسته د دغه 14 کلنۍ نظام په افغانستان کې او د نړیوال شتون، دا په لومړي ځل باندې د امریکا له دریځه، د امریکا د ولسمشر له خولې د پاکستان په وړاندې په دومره وضاحت په دومره فصاحت داسې ډېر هغه کلیر کټ چې ورته ویل کېږي
د پاکستان په وړاندې سرګندونه د افغانستان د حکومت ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې حمایت کول د همدارنګه د فساد په وړاندې د افغانستان د مبارزې حمایت کول دا هغه څه چې ډیر واضح دي هغه څه چې بعضې خلک فکر کوي چې ګونګ دي هغه ګونګ نه دي بلکې هغه لکه څنګه مې چې یادونه وکړه چې 250 تر 270 صفحې چې څومره معلومات زه لرمه صفحې ستراتیجي ده او خو د سرتیرو لا هم ګونګ دی نه شي کولی چې د سرتیرو په شمېر کې ډېر واضح وویل له سرتیرو په شمیر په اړه باندې چې د تیر په چیر باندې به د امریکا ځواکونه په افغانستان کې نه د هغه ټایم فریم یعنی د وخت هغه مهال ویشت او نه هم د ځواکونو په شمیر باندې تکیه کوي بلکې په واقعیتو باندې هغه څه چې په افغانستان کې پیښیږي هغه واقعیتو ته په کتو سره به د خپل د سرتیرو شمیر کموي زیاتوي او هغه مهال ویشت چې د کومې مودې پورې باید دلته وي د جنګ او سولې لارې څنګه دلته جلا شوې دي انتقاد دا دی چې ستراتیژي لا هم په جګړې باندې ډېر فشار راوستی دی ولې په اړه که یو څه راغلي یو حکومت په هغې اړه خبر دی نو او تر اوسه نه دي شریک شوي هغه څه موارد دي چې په دې ستراتیژۍ کې شته خپله د متحده ایالاتونو جمهور رئیس ډېره واضح وویل د داعش القاعدې په اړه باندې ډېر واضح دریز درلودی چې تر هغو پورې چې دی موږ نیسو نابوس نه کوو موږ نه راوځو د افغانستانه او همدارنګه یې وویل چې د طالبانو سره د افغانستان د حکومت د افغانستان د دولت په کل کې د پالیسۍ او د هغه ستراتیژۍ چې افغان دولت یې لري د هغه په رڼا کې د طالبانو ته د سولې او د مذاکراتو لارې خلاصې دي او سولې ته موږ هم تل لومړیتوب ورکړی دی جمهور رئیس د کابل د پروسې نیولی بیا په هر نړیوال او ملي دریز باندې دا یادونه کړې چې طالبانو ته موږ هغه طالبان چې افغانان دي په یو نوم او بل نوم او سره کم او سره کم غولېدلي دي هغو سره موږ سولې ته حاضر یو دغه یې د سولې برخه ویني طالبانو سره اما د داعش او نورو نړیوالو ترهګرو یعنی هغه غیر دولتي عناصر چې په افغانستان کې جنګیږي او د نورو هیوادو لخوا تمویلیږي چې یو له هغو څخه پاکستان دی ډېر ښکاره ښاغلي ټرمپ وویل هغه چې تر څو نسو نابونده شي دا جګړه به موږ دې جګړې ته به دوام ورکوو اما د سولې په اړه باندې یوازنی طرف د افغانستان دولت افغانستان دولت ته افغان ولس ته او نړیوالو ته طالب دی چې د هغو سره سوله شونې ده یعنی دا هغه ادرس دی چې کېدی شي موږ سره کښینو کېدی شي نه یوازې موږ نړیوال هم سره کښینی دغه د سولې برخه وه چې دا ډېره واضح ده او په ښکاره خبره ده چې په مفصل ډول به په ستراتیژي کې ځای پر ځای شوي وي او د جګړې اړخ یې څنګه ارزوي حکومت ځکه سرتیري به راځي دلته به د طالبانو وروسته اعلامیه تحصیلېدلي د هغوی دریځ هم په هغه حالت کې دی پخواني حالت نه اوس مخالفتونه هم ډېر شوي هغه هم په شدید ډول باندې حتی پلازمینه کابل کې د ګرین زون او شنې ساحې پروګرامونه په پام کې نیول کېږي چې دا وضعیت څرګندوي په دغسې یو حالت کې د طالبانو یعنی وسلوالو مخالفینو په ټوله کې چې نورې ډلې هم ورسره راشاملې شي او د امریکا دغه ډول دریز فکر نه کوي چې دا یوازې یو پیام درلودلی شي چې جګړه ده او شدت یې که چیرې طالب یا طالبان د نورو ترهګرو ډلو سره هغه غیر دولتي عناصر چې دي هغه بهرني ترهګر چې دي په افغانستان کې که هغه القاعده ده که هغه داعش دی که هغه لشکر طیبه ده که جیش محمدي دی که بل د ازبکستان او ترکمنستان ترهګري دلته که دی د هغو سره په څنګ کې درېږي او جګړې ته ادامه ورکوي ښکاره خبره ده چې دی د هغو ترمنځ به یې توپیر نه وي اما که دی د مذاکراتو میز ته راځي طالب یعنی طالبان در شیمه نو افغان حکومت تل دا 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 ژغې کړی دی چې موږ حاضر یو اما هغه هم یو ترې وخته پورې یعنې داسې نه ده چې ټول عمر لپاره به دی جنګېږي او 50 کالو سره راځي چې موږ سوله کوو دا چې د جګړې هغه انډول او هغه د جګړې ډول ستاسو تر پوښتنې ته راځم د 2014 را په دې خوا په افغانستان کې د جګړې مدیریت او رهبریت افغان دفاعي ځواکونو په لاس کې دی د نوي ځواکونو راتګ به افغانستان ته نوی ماموریت نه وي نه یوازې نوي ځواکونه بلکې د 2014 را په دې خوا چې بهرني ځواکونه په افغانستان کې دي هغه د متحده ایالاتونو او کنو د ناټو ائتلافي هیوادونو ځواکونه دلته دي د یو ماموریت یوازې د روزنې او د مشورې تر حده پورې دی دغه ځواکونه د دې ماموریت هم همدغه دی دی به زموږ دفاعي ځواکونه را روزي تاسو وینئ چې موږ زموږ افسران متحده ایالاتونو کاناډا او هندستان ته د زده کړې لپاره ځي هغه ته په دوه جلا کچېرې دغه بحث راځي دوه جلا تړونه چې افغانستان یې له نړیوالو سره لري په ځانګړې توګه په نظامي برخه کې یو سوفا تړون دی چې له نیټو سره د افغانستان لخوا امضا شوی دی او دویم تړون هغه چې ملي یووالي حکومت د خپلو پیل په لومړیو کې دغه تړون لاسلیک هغه بی ایس ای ده دا دوه جلا پوځي اړخونه دي تاسو ته هم بهتره معلومه ده چې د بی ایس ای اړخ یې بیا پوځي عملیات ترسره کول دي همدا اوس هم امریکایان دا کار کوي
نو دغه اړخ کې اوس د ستراتیژۍ له مخې خو هغه څه چې رامنځته شوي دا ده چې امریکایان به خپلو پوځي فعالیتونو ته پراختیا ورکوي، یعنې یوازې مشورې او تجهیز پورې نه محدودي. د بي سي موضوع اباسین صاحب، یعنې هغه څنګه چې تاسو در معلومیږي بایلیټرل د دوو هیوادونو تر منځ تړون دی، هغه امنیتي تړون چې دی هغه یوازې نظامي نه دی، په هغه کې ډېر ملکي خدمات هم دي، ډېر هغه مرستې چې د افغان امنیتي ځواک کونو د تجهیز دپاره او د افغان ملکی ادارو د اصلاحاتو دپاره سته، هغه هم په بي سي کې ځای پر ځای شوی دی. د ناټو سره چې کوم تړون دی هغه د ناټو ائتلافي هیوادونو سره دی. یو امنیتي او دفاعي تړون دی، نو ملکي برخې هغه ځای پورې چې هغه متن موږ لوستی په ملکي برخه ملکي برخه تازه مه بایلیټرال سیکیورټي اګریمنټ دی بي سي ای د دوو طرفو ترمنځ، یوازې د متحده ایالاتونو او د افغانستان ترمنځ دی. په دې کې د اصلاحات یا د فساد په وړاندې باندې مبارزه. ګورئ، موږ په د برسل په کانفرنس کې په کوم مورد کې د فساد او د ملکي ادارو یادونه شوې؟ د برسل په کانفرنس کې هغه دېرش بلیون ډالر چې موږ کومکونه د ائتلافي ځواکونو لاسته راوړله په د ناټو ائتلافي هیوادونو، ناټو ائتلافي هیوادونو کې امریکا هم ده. د دغه مرستو موږ دوه کانفرنسونه، یو وارسا کانفرنس و چې هغه مطلق نظامی و، او یو برسل و. په دې کې امریکا هم ده. د دې برسل د کانفرنس د مرستو څخه چې افغان دولت ته ورکول شوي، موږ په دوه تړونونو خبرې وکړې آزاد صاحب، پر همدې به تم شو. یو د صوفا تړون له نیټو سره، دوهم هم د بي اس اي یا کابل واشنګټن امنیتي تړون دی چې هغه بیا د امریکایانو سره موجود دی. د دغو دوو تړونونو پر بنسټ باندې زما هدف و چې په دې مواردو کې د حکومت دریڅه دی، او په دې مواردو کې به دغه ستراتیژي څنګه ځای پر ځای کیږي. ځکه تاسو یادونه وکړه د پوځي عملیاتو برخه ده چې امریکایان به دې ته پراختیا ورکوي، او په دې څرګندونو کې چې ډونالډ ټرمپ د دې ستراتیژۍ په اړه درلودې اشاره ورته وشوه. لکه مخکې مې باسین صاحب چې یادونه وکړه چې د 2014 را په دې خوا د په افغانستان کې د جګړې رهبریت او مدیریت د افغان دفاعي ځواکونو سره دی. البته هغه څه چې هغه امکانات چې موږ نه لرو، مثلا په ډېری مواردو کې تاسو یې شاهدان یاست، موږ د هوایي قوا نیمګړتیا لرله، اوس یې هم لرو. زموږ هوایي قوا په هغه حالت کې نه ده چې باید وي. موږ وخت نه وخت د ناټو او په ځانګړي ډول د امریکایي ځواکونو څخه غوښتنه کړې ده چې زموږ سره مرسته وکړي. دا هغه عملیاتونه دي. یا مثلا تاسو یې شاهدان یاست چې د ننګرهار د اچین پولیس والا په بي اس اي کې یادونه شوې چې امریکا هر کله فکر وکړي چې تهدید رامنځته کیږي، نو دوی به خپل عملیات کوي او د ځان نه به دفاع هم کوي. چې دغه موارد په څو ځایو کې رامنځته هم شوه، ویل کیږي حکومت اصلا پرې خبر نه د ځان نه دفاع. دا که په دې ځای کې نه وای، هم په دې بي اس اي کې نه وای، یادونه هم نه وای سوي. دا خو نو ښکاره خبره ده چې کله امریکایي ځواکونه په یو ځای کې کړي قرارګاه لري او پر دې باندې مسله دا ده آزاد صاحب چې ویل کیږي یو ناتعریف شوی حالت رامنځته کوي. دوی به هغه څه کوي چې د دوی په طبیعت برابر وي، او بیا لړندې بمبارۍ، شپنی عملیات او نور ورته مسایل چې په هغې اړوند باندې په افغانستان کې جنجالونه، تاسو خبر یاست؟ تر اوسه داسې د دغه بي سي د قرارداد لاسلیک کېدو وروسته دغسې څه نه دي شوي. هغه چې سوي دي هغه دغه څو ورځې وړاندې چې په ننګرهار کې په ملکیانو باندې چې بمبار سوی و، نړیوال ځواکونه یې بښنه وغوښتله. یو خو سهون وي، یو هغه څه دا موارد که بحث کړو، دا جلا یو تاسو د جګړې رهبریت او مدیریت، لکه چې په دې اړه که واړی بحث را سره وکړئ چې تلفات د بي اس اي په چوکاټ کې د امریکایانو په عملیاتو کې څومره. زما پوښتنه مشخصه آزاد صاحب دا ده، بیا هم تکراروم چې هغه ډول چې په بي اس اي کې ځینې ناتعریف شوي موارد شته دي، فکر نه کوئ چې امریکایان به بیا یو ځل کله چې دوی نظامي اړخ ته راځي د دوی شمېر زیاتېږي، او هغه ډول چې ټرمپ وایي موږ باید د زور پر وړاندې ماتوو هغه څوک چې په افغانستان کې د دوی پر وړاندې درېږي، د دوی ګټې ګواښي او طالبان به هم نه پرېږدي چې راوګرځېږي، نو فکر نه کوئ چې له دې څخه بیا هم ناوړې استفادې کېدای شي؟ نه نه، هېڅکله هم نه، ځکه په دغه تیرو درې کلو کې دا څه نه دي سوي. هغه څه چې په تیرو تر 2014 مخکې کېدله له ستراتیژۍ وروسته دغسې څه نه دي سوي. هغه چې سوي دي سهوان هغه اوس ستراتیژي خو نوې جوړه شوه، تر اوسه پورې موږ یو ورځ د بي سي خبره سره کوم 2014 را په دې خوا که نه. هر ځای چې د نړیوالو ځواکونو عملیات کړی، د افغان حکومت په غوښتنه یې کړی، نه یوازې مشوره،
هغه ته چې موږ ضرورت درلود لکه مخکې چې یادونه وکړه چې هوایي ځواکونو نیمګړتیا موږ درلود موږ د دې څخه غوښتنه کړې ده هم هېڅ چیرې شپنیز عملیات بې د افغان ځواکونو د شتون یا د افغان ځواکونو په غوښتنه یا د افغان ځواکونو بې مشورې تر اوسه داسې څه نه دي شوي او موږ مطمئن یو ځکه چې موږ مشترک هدف لرو داسې څه به نه پېښېږي چې بهرنیان دلته په افغانستان کې خپل سري عملیاتونه یا خپل سري جنایتونه وکړي کور مودان چې زموږ بلنه منلې وه د افغانستان د ولسمشرۍ ماڼۍ د ویان برسیار ښاغلی نجیب الله آزاد را سره په پاسس خبر کې نن شپه چې د امریکا د نوې ستراتیژۍ په اړه یې را سره د حکومت دریځ شریک کړ. په همدې ځای کې پاسس خبر پای ته رسو، خو راتلونکې خپرونه مو تحول ده چې زما همکار یې کوربتوب په غاړه لري او شېبې وروسته به دغه خپرونه پیل شي. تر بیا هم په پاک الله سپارم. ښاد ودان، سوکاله اوسئ.